بسم الله الرحمن الرحیم. تلک الرسل دغ پیغمبران فضلنا ورکلیو منگا بعضهم بازر دینا علا بعض فباز باندے منهم بازر دی پیغمبرانو نا منا سوک دی کلم اللہ چی خبری سرکلی دی اللہ ورفعاو چت کلی دی اللہ بعضهم بازر دینا درجات پڑرو درجو سلام وآتینا ورکلیو منگا عیسی ابن مریم عیسی زوی د مریم تا البینات اخکار معجزے ویدناہو منگا کلکلیو دلرا بروح القدس پروح پاک سلام ولو شاء اللہ کچری غختل اللہ مقتتل الذین جنگ منوے کڑیا کسانو من بعدم چرستر دے پیغمبرانو نو من بعد ما پست دینا جاءتهم البینات چرال دیتا اخکار احکام ولیکن اختلفو لیکن دے اختلافو کو فمنهم پس بازر دینا مناسوکو آمن چیمان راوڑا ومنهم او بازر دینا مناسوکو کفرا چو کفرو کو ولو شاء اللہ کچری غختل اللہ مقتتلو دی بجنگ نوے کڑے ولیکن اللہ لیکن اللہ یفعل کئی ما یرید اوسچی ارادیو کی. یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والاو انفقو خرچ کوئی مما دغسنا رزقناکم چی منگا در کردی تاسوتا من قبل ان یأتیا مخکر دینا چرا بشی یوم داسی ورز لا بیعن چی نبی خرسول فیہ فاغی کی ولا خلتن نو نبی دوستی ولا شفاعتن نو نبی شفاعت دا پارد کافرانو والکافرون و کافران هم الظالمون هم دیدی ظالمان. اللہ اللہ لا الہ نشت دے حقدار دا بندگئے الا هو سوا دے اللہ نا الحیو ہمیشہ جوندے دے القیوم انتظام کے ان کے دے مخلوقو لا تأخذه نرانی سی دے اللہ لرا سنتن پر کالی ولا نون خوب لہو دے اللہ پہ اختیار کی دی ما ہاتھا فی السماوات چی اسمانو کی دی وما فی الارض واسا چزمک کی دی من ذلذی سوک دے غکس یشفعو چی شفاعتو کی عندہو دے اللہ سرا الا بإذنہی مگر پہ اجازی دا اللہ یعلمو فویگی اللہ ما پاسبانے بین ایدیہم چی مخیر دے مخلوق نو وما خلفهم مواسا چرستر دین دی ولا یحیطونا او نشیرا گیر اولیدا مخلوق بیشئین سشے من علمه دا علم دا اللہ نا الا بما شاء مگر اغا چی خوخشی دا اللہ وسع او زیور کڑے دے کرسیہو کرسی دا اللہ السماوات اسمانون تا والارض وزمکتا ولا یعودہو او نسترکی اللہ لرا حفظہما حفاظت دے اسمانون وزمکی وهو العلی العظیم او دا اللہ دے اوچت اولوی. لا اکراہا نشتر زور فی الدینی فدین کی قد تبین الرشد یقیناً خکار شویدہ دا ہدایت لار من الغی دا گمراہی دا لارنا فمن یکفر پس چاچے کفر وکا بالطاغوتی پتواغوت بانے ویؤمن و ایمان راوڑا باللہ فاللہ بانے فقد استمسکا یقیناً دا منگولے ولگولے بالعروت الوثقا پکڑی مضبوط باندے لن فصام لها چه نشت دے جدا کے دل داغید پارا واللہ اللہ سمیع نوردن کے دے علیم پویا دے پہرسا. اللہ اللہ ولی الذین دوست دا کسانو آمنو چی مان راوڑے دے یخرجهم اللہ باسی دے لرا من الظلمات دتیارونا الى النور رناتا والذین واکسان کفرو چو کفر کڑے دے اولیاؤہم الطاغوت دوستان دی شیطانان یخرجونہم دا شیطانان و باسی دی لرا من النور درنانا الى الظلمات تیاروتا اولئک دا کسان اصحاب النار اور والا دی ہم دیوا فیہا فدے اور کی خالدون ہمیشوی. علم ترائیتن گوری الالذی اغکستا حاج
حاجا چې جګړه کوله ابراهیم د ابراهیم علیه السلام سره فی ربه په باره د رب د کې ان د دې وجنا آتاه الله الملک چې ورکړي و الله د تبادشاهي اذ قال ابراهیم کله چې ویل ابراهیم علیه السلام ربي الذي رب زما غزاد دی یحیی چې ژوندي کول کوي و یمیت مړ کول کوي قال نو ویل دا انا احیی زم ژوندي کول کوم و امیت مړ کول کوم قال ابراهیم ویل ابراهیم علیه السلام فان الله یقینا الله یاتی را ولی بالشمس ورلرا من المشرق د مشرقنا فاتی ترا ولا بهذا انور من المغرب د مغربنا فبهت الذي پس حیران شا کس کفرا چو کفر کړو والله الله لا يهدي القوم الظالمين هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته او کلذي یا نګور یا کستا مرا چې تیرې د علا قريه فیوکلی وهي او دا کلیس خاویه را پروته والا عروشها د پاسه پچتونو باندې قال نو اویل دا انا پس طریقی سرا یحیی راجوندی بکی هذه اللہ دی کلی والا ولرا اللہ بعد موتها پستا مگد دینا فاماته اللہ پس ملک دلرا اللہ میاتا من سلکالا ثم باسه بیرا پورتک دلرا قال او تویلے کم لبستا سمر وقت تیر کا قال اویل دا لبستو ما وقت تیر کا یومنی وورز او بعض یومن بلکی نیم ورز قال او طویل اللہ بل لبستا بلکی تا وقت ارک 100 عام سلکالا فانظر فسگورا الى طعامکا خوراکستاتا و شرابکا و بوستاتا لم یتسنح چندی خراب شوی وانظر اگورا الى حمارکا خرستاتا ولنجعلکا و در پارا چمنگا وگرزوتا لرا آیتا للناس نخاد پارا دا خلقو وانظر اگورا الى العظام اردکو دا خرطا کیف ننشزوها سنگ منگا خزو دی لرا ثم نکسوها بے منگا وراغندو دیتا لحمن وخلرا فلما تبینا کلچ خخکارشوا له دیتا قال ویلے اعلمو زپویشم ان اللہ یقینا اللہ علا کل شیء قدیر فارسد قدرت والا دے